دا ملک چې څو جوړ سوې دي د دې ملک د جوړېدو بعد د پښتنو چې کم کم سلوک سره روان دي او خاص کر په وس په دانوي صورتحال باندې افغان کډوال چې د دې خپل خاورې سه جبري تور د دې ملک سه سیاخ دا یو او دویم په چمن باندې چې زمش کم ورونه ناز دي الته د پاسپورت کومه مساله ده دا دی ورن نه موږ نه پرون منل یو نه نن منو موږ د دې د پاسپورت خلاف یو پښتانه ګرد چې په چمن کې دي که په نور دغه کې دي دا مظاهره نن پاغل لړ کې ده پی ټی ایم دا وایي چې په دې ملک په دې ملک چې کم آئینو د دې ملک چې کم منشور دی د دې ملک چې کم آئین دوی جوړ کړی دی چې کم د افغان وار د 78 کې افغان انقلاب راغلی و دا 78 بعد دا چې دی وڅلويشت اته څلويشت کال کېږي په وڅلويشت اته څلويشت کال کې چې دا ورونه د لري راغلي د خپلې خاورې له چې یو کوچنی د لري پیدا شوی دی نن د هغه زوی پیدا شوی دی نو هغه د انټرنیشنل لا مطابق هغه د دې خاورې دی او نن چې په کم عمل دوی پسې اخلي دا موږ د دې سخت مزمت کوو موږ د افغان کډوال زموږ ورونه دي موږ د دې سر شانه به شانه ولاړي دویم پرچمن بارډر باندې پرچمن بارډر د تیرو پنځه څلوېښت ورځو څخه یو ډېر غټ احتجاج شروع دی درنه ناسته دی چې په هغې کې زموږ مصر منظور پښتون هم ناست دی د څو ورځو څخه او هلته د هغو یو جایزه مطالبه ده چې دا چې دی دا بارډر باندې دی د پاسپورټ چې دی پخوا هم نه و اوس دې زموږ تګ راتګ د نه یې ولې په دې باندې چې د لر و بر افغان وطن کې د دې خلکو هدیرا خواته د کورې دا خواته دی او مځکه هغه خواته ده مسجد دې خواته دی دا موږ دا رقم دا زموږ د لر و بر افغان یو دغه دی رښتې دی زموږ دغه دی او دوی دا پاسپورټ وچ کلک د کوي موږ دا ورته وایو چې موږ دا پاسپورټ نه منو دویم خبره دا ده چې په دې ملک دا اولې ورځې څخه دلته د پښتنو یو ماشي قتل عام روان دی پښتانه دلته که په سند کې دي که په پنجاب کې دي نن څلورمه پنځمه د تی به یو شعر ویدلی چې پنجاب ته چې کوم پښتانه ورونه راځي دا به باقاعده انټری کوي لکه یو بال ملک له چې ځي د دې به باقاعده ویزه اخیستل کېږي موږ دا وایو چې که څوک موږ د دې ملک نه بولي یا موږ ته چې موږ پنجاب له پر ویزو پرېږدي بیا د دوی هم نه راځي د پنجاب که نن آباد دی دا د زموږ په اوبو آباد دی زموږ په ګیس آباد دی زموږ په وسایلو آباد دی نو که پنجاب موږ په دې ډېر خوشحاله یو موږ په دې ډېر خوشحاله یو چې پنجاب موږ بند کړي یا سند موږ بند کړي او د سند څخه ډېره سخته ګیله ده چې پیپلز پارټۍ د یو مظلومانو دوی خپله دا وایي چې موږ د مظلومانو پارټۍ یو موږ یو جمهوري پارټۍ د هغه باوجود د پښتنو سره چې نن په سند کې کم سلوک کېږي دا نن په هغه لړ کې دا زموږ احتجاج نه زموږ احتجاج خو چې په کومه ورځ دا اعلان شوی دی د دا حکومت چې کوم ناروا اعلان شوی دی پی ټی ایم د هغې ورځې څخه سرګرم دی بلکې پی ټی ایم د ننه څه چې دغه نه و پی ټی ایم ته دې دغه زموږ مشر منظور پښتون ویلي و چې دا د افغانانو دا حکومت چې دی دا سرکار دا کم پوځي اسټبلیشمنټ چې دی دا صرف د پښتنو د دغه دپاره ولاړ دی داسې نه دی چې پر موږ ناوخته سوی دی موږ دا دغه نه و شروع شوی زموږ احتجاجونه شروع د افغانانو پاکي د پښتنو پاکي دا زموږ د ډېره وخته څخه د کلو څخه چې زموږ کم تنظیم شروع سوی دی د هغې ورځې زموږ دا احتجاجونه جاري دي که د چمن پاسپورټ دغه نه سو او زموږ دلته چې کوم زموږ افغان ورونه دي د دې سرکداره کم ناروا سلوک روانو موږ به یو ډېر سخت قدم واخلو زموږ مشر راغلی دی شاید موږ روډونه هم بند کړو موږ مستقله پر ګردو روډو په ګرد پاکستان په کراچي او په خیبر پښتونخوا په شمالي وزیرستانه زموږ مشر به یو ډېر اهم اعلان کوي هغه په چمن کې ناست دی د هغه دپاره زموږ به یو ډېر سخت اعلان زغرد راشي.